على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. زمن دا درس موضوع دا رمضان دا مؤمن سپرلے. یقیناً چی دا کال دولس میاشت دی، لیکن اللہ رب العالمین رمضان المبارک تا دا کال پا دولس میشتو کی دا سی یو حیثیت ورکڑے لکا سنگ چی پا موسمونو کی دا بہار او سپرلی موسم دے، چی اگا پا قسم قسم خکولا بہترین و منظرو خوشبویو باندې مشتمل دی. رمضان المبارک په همدغه کیفیت باندې په خسته او معنوي خوشبویو د برکتونو منظرې، قسمه قسم د عبادتونو ښکلا او ګلان چې سنگسپرلی کې راځي، دلته د عبادت مختلف ماحولونه هغه مختلف او منظرو په شان د ګلانو منظرو په شان ته راځي. رمضان المبارک تا اللہ رب العالمین یو س امتیازات، خصوصیات، خکلی منظر، خکلا اغا ورکڑی دا چی اغا نور و میاشتو تن دا ورکڑی شوی. اولین، اللہ رب العالمین در رمضان المبارک نم پا قرآن عظیم و شان کی ذکر کرده دا چی پا دولس و میشتو کی یوازی نه یوازی صرف رمضان المبارک دے چی ددنم قرآن عظیم الشان کے اللہ پخفل مبارک کلام کی ذکر کرے دے. الہ العالمین فرمائی، شہر رمضان الذی انزل فیه القرآن هدى للناس وبینات من الهدى. در رمضان المبارک میاش اگد چی قرآن کریم پدی کے نازل شوے دے، نو حس یو دمیاش تنم اللہ رب العالمین پا قرآن کے دہاغی تذکرہ کرے ندا سوا در رمضان المبارک نه د دنم قرآن کی یاد شوه ده. او دا یو ثابت خبره ده چی عظیم ذات په خپل عظیم کلام کې چې د یو سشی تذکره وکي هغې د پاره ډیر اهمیت وي چې هغه نورو سیزونو د پاره نه وي. دویم، بهترین منظره د رمضان المبارک، اعلی خصوصیت او امتیاز د رمضان المبارک دا ده چې الله رب العالمین په میاشتو کې صرف همدا میاش د خپل عظیم کلام د نزول د پاره انتخاب کړی دا. قرآن کریم چې الله رب العالمین د کله نه افتتاح کو، کله نه د هغې د نزول شروع کوله، دې د پاره د رمضان المبارک میاش انتخاب کړه. لکه څرنګه چې دغه ورځ د نزول قرآن کریم کې الله رب العالمین ورته مبارکه شپه هم وی، فرمایي انا انزلناه فی لیلة مبارکه، انا انزلناه فی لیلۃ القدر. قرآن کریم په مبارک شپه کې نازل شوی، د هغې په تعظیم کې الله رب العالمین مستقل صورت نازل کړی چې هغې صورت ته سورۃ القدر وی. بیا الله رب العالمین د دې میاشتې نوم قرآن عظیم الشان د نزول میاشتې ذکر کوي، فرمایي شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. د رمضان المبارک میاش هغه ده چې قرآن عظیم الشان په هغې کې نازل شوی. د رمضان المبارک یو دریم امتیاز او خصوصیت دا ده چې نه یوازې د قرآن کریم نزول صرف په دې میاش کې شوی دی، بلکې اکثر آسمانی کتابونه رمضان المبارک کې الله نازل کړی دی. امام احمد بن حنبل په خپل مسند کې په صحیح سند باندې روایت نقل کوي د واصل ابن الاسقع رضی الله تعالی عنهنا، هغه فرمای انزلت صحف ابراهیم فی اول لیلت من رمضان. د ابراهیم علیه الصلاة والسلام
صحیفی د کوم تذکره چې قرآن کې شوې ده چې صحف ابراهیم و موسی الله د رمضان المبارک په اولنۍ شپه کې نازل کړې وي. الله رب العالمین تورات د هغه وخت کې نازل کړې چې د رمضان المبارک شپږ شپې تیرې شوې وي. انجیل چې الله رب العالمین نازلو د رمضان المبارک په دیارلسمه شپه باندې الله انجیل آسمانی کتاب دنیا ته نازل کړ. قرآن کریم په سلرشتمه شپه د رمضان المبارک الله رب العالمین قرآن دنیا ته نازل کړ. د رمضان المبارک سلورم امتیاز د هغې ښکلا د هغې بهترینه منظره دا ده چې الله رب العالمین د یو ښکلي عبادت دپاره د همدې میاشت انتخاب وکړ. کوم عبادت چې د هغې نسبت الله ځان ته کړی دی او فرمایي چې الصوم لی و انا اجزی به، رم روجا دا خاص زما عبادت دی او زبه د دې عبادت بدله ورکوم. د دې عبادت دپاره الله رمضان المبارک انتخاب کړه. الله فرمای فمن شهد منکم الشهر فلیصم، څوک چې د رمضان المبارک میاشت حاضر شي نو هغه دې په دې میاشت کې روجه ونیسي. هغه میاشت چې ټوله هغه روجه ای او په غیر د عذر نه مسلمان ته د هغې حقیقي خوراک جایز نه دی، د هغې روجې پرېښودل جایز نه دی. دا هم دا یوه میاشت د رمضان المبارک الله رب العالمین په دې میاشت کې انتخاب کړه او الله دا میاشت د دې بهترین عبادت دپاره انتخاب کړه. د رمضان المبارک یو بهترینه منظره ښکلا خاص او هغه ګل چې په سپرلي کې را موجودیږي هغه دا دی چې رمضان المبارک کې الله رب العالمین یوه شپه انتخاب کړې ده چې د هغې شپې په فضیلت او د هغې په عظمت شان کې الله رب العالمین مستقل صورت نازل کړی دی چې هغې ته صورت القدر وای. انا انزلناه فی لیلة القدر وما ادراک ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من الف شهر. زر میاشتې تقریبا درې اتیا کاله جوړیږي. یو شپه چې د دریو اتیاو کالو نه هغه ډیره بهتره ای، یقیني چې دا ډیر اعلی فضیلت او بهتري ده چې الله رب العالمین په رمضان المبارک کې دا انتخاب کړی ده. د رمضان المبارک یو شپږم خصوصیت او امتیاز هغه دا دی چې دا میاشت کله راشي دی که الله جل جلاله د جنت دروازې کلاو کی د جهنم دروازې اتړلې شي، سرکش شیطانان په زنجیرونو کې ښکیل شي. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم نا امام بخاری رحمه الله په خپل صحیح کې روایت نقل کړي چې محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم فرمای اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه واغلقت ابواب النار وسلسله مردت الشياطين. کله چې رمضان المبارک راشي د جنت دروازې د انسان په وړاندې د مسلمان په وړاندې د مؤمن په وړاندې کلاو شي، د جهنم دروازې اتړلې شي، سرکش شیطانان په زنجیرونو کې ښکیل شي. دا درې عظیم مناقب بهترین ښکلاګانې لوی شرافت الله بله میاشت کې نه دی انتخاب کړی چې د جنت دروازې کلاویدل، د جهنم دروازې بندیدل، سرکش شیطانان په زنجیرونو کې ښکیلیدل. دا د دې بهترینې میاشتې منقبه او د دې بهترینې میاشتې امتیاز دی کم چې د مؤمن دپاره د سپرلي حیثیت لري. یقینا سپرلی دی چې ورته د جنت دروازې کلاو د جهنم دروازې تړلې د دې ازلي او ابدي دشمن په زنځیر کې ښکیل شوی دی. هغسې نقصان نشي رسولی، تاوان نشي رسولی، ضرر مؤمن ته نشي رسولی کم چې په نورو میاشتو کې رسی.
د رمضان المبارک یو بهترین امتیاز دا ده چې هر یو انسان سنا سه گناه او گناه کیږي، لغزش کیږي، د الله د حکمونو خلاف کیږي. لکه چې حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې هر یو بنی آدم هغه خطا کار دی، هغې نه گناه کیږي، هغې نه لغزش کیږي، د هغې قدم خوییږي. بهتره خطا کار هغه انسان دی چې هغه بیته الله ته توبه وباسي تر څو چې ګناهونه یې بالکل پاک شي. رمضان المبارک کې الله رب العالمین دا امتیاز کې خودلې دی چې دا د ګناهونو د پاره کفاره ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې د 15 وخته منځونه رمضان نه تر رمضان پوري، یوه جمعه تر بلې جمعې پوري، د دې تر مابین چې څومره ګناهونه کیږي د هغې د پاره ده کفاره ده. خو کله اذا اجتنب الکبایر، کله چې انسان د کبایرو نه ځان ساتي نو صغایر یې په دې باندې معاف کیږي. هم دا روایت امام مسلم رحمه الله په خپل صحیح کې نقل کړی دی. د رمضان المبارک یو بهترین امتیاز دا دی چې یوه ورځ د ورځو نه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې منبر حاضر کی. نبی علیه الصلاة والسلام د رمضان المبارک ته د تیاری د پاره نبی علیه الصلاة والسلام منبر حاضر کو. صحابه کرام د هغې نګیر چاپیر کېناستل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د منبر اول پړوی ته اوخته آمین کلمه یې وویله چې آمین، دویمې پړوی ته چې اوخته بیا یې وویله چې آمین، درېمې پړوی ته چې اوخته بیا یې وویله آمین. صحابه کرام عرض وکړو، ای د الله رسوله، دا ولې دې هرې پړوی په موقع باندې آمین آمین وویله؟ نبی صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل، کله چې زه د منبر اولنۍ پړوی ته اوختلم جبریل علیه الصلاة والسلام رالی. ما ته جبریل علیه السلام وفرمایل چې هغه انسان دې ذلیل شي، د هغې پوزه دې په خورو کې ککړه شي، هغه انسان دې ذلیل شي د چا په وړاندې باندې چې ته یاد شي او هغه په تا باندې درود ونوي. ما وویل آمین. بیا یې راته وفرمایل چې هغه انسان دې ذلیل شي، هغه انسان پوزه دې په خورو باندې ککړه شي چې د هغې په وړاندې باندې د هغې مور او پلار ژوندي وي، په خپل ژوند کې مور او پلار ژوندي راګیر کی، او د مور او پلار دومره ادب، دومره احترام، دومره زیات خدمت اونکي چې د هغې په وجه باندې دی جنت ته داخل شي. ما وویله آمین. درېمې پړوی ته چې اوخته نو ماته وویل نبی علیه السلام فرمایي جبریل علیه السلام وفرمایل چې هغه انسان دې ذلیل شي، هغه انسان د رسوا او شرمنده شي، د هغه پوزه دې په خورو باندې ککړه شي چې د هغې په وړاندې باندې رمضان المبارک راشي. رمضان المبارک بهترین د سپرلي مقدته حاضر شي چې کومه میاشت د عبادت د پاره د سپرلي حیثیت لري، او دی ته دومره عامه عبادت اونکي دی چې د هغې په وجه باندې دې ته مغفرت وشي. ما وفرمایل چې آمین. اتم په زینت دا دی چې رمضان المبارک د برکتونو میاشت ده. یقینا موږ او تاسو رمضان المبارک کې د هغې برکتونو سیل کوو، د هغې برکتونو ننداره کوو کوم چې په نورو میاشتو کې نشته. دغه وجه ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د رمضان د راتلو په موقع باندې وفرمایل، خلکو ته خطبه ورکړه او وی ویله، ایها الناس آتاکم شهر مبارک، ای خلکو تاسو ته یقینا د یو برکت میاشت راغلې ده. امام نسائی رحمه الله دا روایت نقل کړی دی او بیا یې وفرمایل چې من حرم خیرها فقد حرم، څوک چې د دې بهترینې برکتناکې میاشتې د برکت نه محرومه شو، یقینا چې دی د ټول خیر نه محرومه کړی شو.
رمضان المبارک کی یو بہترین اعزاز، بہترین شرف، اعلی منقبت اللہ دا ورکڑے دے چی الہ العالمین انسانانو تا پدی میش کے اعلان کی. حدیث کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چکل رمضان المبارک میاش داخل شی دا اللہ دا طرف نا یو اعلان کا ان کے اعلانو کی، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر. اے دا خیر طلبگار انسانا، نن دا خیر موقع دا، نن دا خیر دا گٹلو وقت دے، رمخا مخشا تکڑشا تیار شا ترسو پوری چی خیر حاصل کی. اے دا شر طلب کون کے انسانا، بند شا، دا دا شر میش ندا، دا دا شر وقت ندے، دا دا شر دا پارا جوڑا میاش ندا، نازل کڑے شوی میاش ندا، بند شا دا شر میاش دا بالکل ندا. یولسم بہترین اعزاز دا رمضان المبارک دادے چی کل رمضان المبارک را نازل شی پدی کی دا اللہ دا طرف نا رحمتونا نازلی گی، پدی میاشت کی اللہ رب العالمین گناہونا رجائی، اللہ رب العالمین دا بندگانو مینا پا عبادت کی، چی دا بندگان دا اللہ دا عبادت او دا اللہ دا بندگی سرا سرنگ مینا کئی، سمر یوبل سرا مقابلہ کئی، سمر دا یوبل نمخ کی گی. نو حدیث کی ہم دس را چی تاسو د خپل ځان الله رب العالمین ته خیر او خیوی. حدیث کې راځي امام طبرانی رحمه الله په حسن سند باندې روایت نقل کړی دی د عباد بن الصامت رضی الله تعالی عنه نه، هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو ورځ د رمضان المبارک د راتلو په موقع باندې ملګرو ته بیان کوي، فرمایل آتاکم شهر برکه، اے ملګرو تاسو ته د برکت خیر د برکت میش راغلی ده، یغشاکم الله فینزل الرحمه، په دې میش کې الله تاسو پر رحمت باندې پټی، الله رحمت نازلی ده، د رحمت میاش ده، د برکت میاش ده. بیا او فرمایل ویحط فیه الخطایا، د هغه ښکلې میاش ده چې الله په دې کې ګناهونه رجی، او بیا او فرمایل ویستجیب فیها الدعوه، الله په دې میاش ده کې دعاګانې قبلی، وینظر الى تنافسکم، الله رب العالمین په دې میاش کې ستاسو مینې ستاسو رغبت د عبادت د ګوري چې څومره عبادت تاسو د الله کوی، عبادت او بندګۍ سره څومره مینه کوی. دا میاش خو درمانی په غفلت کې تیره شوې نه ده، ځکه چا باندې چې د رمضان المبارک میاش په غفلت کې تیره شي دغه انسان یقینا چې ډیر نقصان وکړو، ډیر تاوان وکړو. بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل فاور اللہ من انفسکم خیرا، تاسو د خپل ځانونو نه الله ته خیر ور وخوي، معنی دا ده چې د خیر عبادت د خیر کارونه کوي، عبادتونه کوي، د الله بندګیان کوي، قران سره تعلق، من سره تعلق، قیام الليل سره تعلق، او هم د غرنګ د خیر د کارونو سره تعلق چې الله رب العالمین ته د خپل طرف نه خیر ور وخوي. ویباهکم الملائکه، الله رب العالمین ستاسو په وجه باندې ملائکو باندې فخر کوي چې زما بندگان دومره په عبادت کې مشغول دي. نو نبی علیه السلام فرمایي فان الشقی من حرم رحمت الله فیها، دا هغه انسان یقینا چې بدبخت دی کوم یو انسان چې د دې میاشتې د خیر نه محروم شي، یقینا چې رمضان المبارک د دې فضایلو سره سره او داسې بشماره فضایل نور کوم چې قرآن او سنت کې وارد دي، موږ او تاسو ته د دې خبرې خبرداري ورکوي چې رمضان المبارک د مؤمن دپاره د سپرلي حیثیت لري، یو بهترینه میاشت ده چې د انسان زړه ورپکې داسې تر و تازه وي لکه څرنګه چې په دیر نور په موسم د سپرلی کې دا موسم چې دا ونې او بوټي تر تازه وي، ځکه عبادت د انسان د زړه د پاره هم دغه رنګ د سپرلی حیثیت لري، او د الله رب العالمین بندګۍ سره زړه تر تازه کیږي. خو دې خبرې ته باید متوجه شو چې دا فضایل دا مناقب
هغه انسان ته ورکولی شي. کوم انسان چې رمضان المبارک میاش په شرعي حدودو باندې آداب او مستحبات او لحاظ پکې اوساتلی شي، د الله د نبی په طریقو باندې رمضان المبارک تیر کی، په دې بنیاد باید موږ او تاسو د اسلامي آداب او نزان خبر کو په څه طریقه باندې پېشمنه د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه په پېشمنی کې صدا پر جماعت کې صدا د ورځې کم کردار د شپې کم کردار نو بهترین په هغه کې د رمضان المبارک افتتاح د پېشمنی نه کیږي ان شاء الله العزیز. آئنده درس با د پېشمنی په باره کې وي او د هغه آداب شرعیه. الله رب العالمین دی موږ او تاسو ته د خیر د اعمال او توفیق راکړي، او الله رب العالمین د رمضان المبارک په خیر او برکت باندې موږ ته نصیب کی. اقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان.